علی علیه السلام زمانه کې کله چې علی علیه السلام د کوفې مسجد کې محراب کې ابن ملجم ملعون کله غلاسه هغه ضرب مولا امیرالمؤمنین مبارک جبین باندې ولګېده. مولا امیرالمؤمنین زخمی شه. مؤمنانو هغه زخمی حالت کې ټول مؤمنان د زار و کتار جاړي. مولا امیرالمؤمنین کور ته راوسته. نو څومره مؤمنان وو هغه ټول د مولا امیرالمؤمنین کور نه بار ولاړ دي، ټول د ژاړي، ژړا او فریاد د کوي. مولا امیرالمؤمنین امام حسن مجتبی علیه السلام ته یی څه ته لاړ شه د مؤمنانو ته ویه څه دا ټول خپلو کورو ته خپلو بچیو سره لاړ شي، دغه ځای کې انتظار مه کوئ. امام حسن مجتبی علیه السلام راغی، مؤمنانو ته د مولا امیرالمؤمنین د پیغام راورسول. څومره مؤمنان وو هغه ټول یو دوه درې همداسې ایدو ټول خپلو کورو ته لاړو، واپس شو. یو مؤمن څه اصبح نامې باندې دی، دا ډېر زیات ژاړي، د مولا کور نه نڅي. امام حسن علیه السلام د دې د ژړا اوازونه واورېدو، کور نه بیا راووته. نو اصبح ته یی څه ته کور ته ولې نڅې؟ مولا امیرالمؤمنین پیغام آیا تا ته نه رسیدلی؟ ته نه یې خبر څه مولا امیرالمؤمنین تاسو ته دا پیغام دی څه تاسو کورو ته لیرو؟ د اصبح ورته یی امام حسن علیه السلام ته څه ما زړه اوره پورې نه سړیږي، څه ما یو حدیث مولا امیرالمؤمنین خولې نه اورېدلی نه وي. امام حسن علیه السلام راناوته خپل پلار سره، د اصبح والا د پیغام یې ورته راوړه. مولا امیرالمؤمنین امام حسن مجتبی علیه السلام ته یی څه ما ته راوله. امام حسن مجتبی علیه السلام لاړ، اصبح بار نه رڼا بسته. راغی، اصبح کله سترګې وغړولې د مولا امیرالمؤمنین جنازې ته. یو زیړ رومال دی، غسه یې ټنډه تړلې دی، هغه زخم یې تړلی دی. اصبح څه کله سترګې وغړولې، څنګه هغه رومال زیړ دی، همدې طریقې سره د مولا امیرالمؤمنین مخ زیړ دی، رنګ بدل شوی دی. نو اصبح ته ډېر زیات دوک درد ورسېده، ډېر زیات ژاړي. د مولا امیرالمؤمنین سر ته کېنسته، ناست یې ورته. مولا امیرالمؤمنین یې تقاضا وکړه څه ما ته یو حدیث بیان که. مولا امیرالمؤمنین د ورته یی څه ای اصبح لکه څنګه ما سر ته ته ناست یې، همدې طریقې سره کله رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم اخیری ټیم و، زه دغه سر ته ناست وم، هغه ما خپلې غوږې کې نستی و. رسول الله ما ته یی اخ ټیم باندې څه ای علي ته لاړ شه مسجد ته. مسجد کې
پیله سیړي پرېږده، دویمې سیړي باندې ته کښېنه. مسلمانان راجمع که، غو ته د ما والا دا پیغام ورسه. څه شي پیغام؟ دا پیغام څه څوک د والدینو نافرماني وکړي هغه باندې د خدای لعنت دی. څوک د خپل آقا د پیشوا د آقا نافرمانی کوي هغه باندې د خدای لعنت دی. څوک یوه مزدور سه ظلم کوي، اجر ورته صحیح طریقې سه نه رسوي، هغه باندې د خدای لعنت دی. مولا امیرالمؤمنین یی چې زه راغلم مسجد ته، همدې طریقې سه یوه سیړي ما پرېږدوله، د منبر دویمې سیړي باندې زه کښېنستم. مسلمانان ما را جمع کو، هغو مسلمانانو ته ما د رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دا پیغام بیان که. غځنه کله د پیغام بیان شه زه راپرتم، دی کې یو سړی څخه د مسجد کنار کې دی هغه راپرته، ما نه پوښتنه کوي چې یا امیرالمؤمنین تا د رسول الله والا پیغام بیان که، خو د دې تشریح تا موته ونه که، تفصیل د موته بیان نه که، د دې تشریح و تفسیر ضرورت موته. مولا امیرالمؤمنین یی چې زه رسول خدا سره راغلم، د دغه کس والا د پیغامم رسول خدا ته راوړه، بیانم که. نو رسول الله ماته یی چې ای علی د دغه امت پلاران زه ورته یم، که هر چا د ما و تا نافرماني وکړه هغه باندې د خدای لعنت دی. هر یو غلام څخه آقا نه وتښله، پیشوا نه وتښله، هغه باندې د خدای لعنت دی. د دغه امت پیشویان آقا هغه زه ورته یم، که چیرې دیو مو لیارې نه وتښلو، روګردني وکړه، دیو باندې د خدای لعنت دی. دریم پیغام دا و چې مزدور ته څوک صحیح اجر نه ورکوي هغه باندې د خدای لعنت دی. زه ورته د دغه امت مزدوران یو، مو خدمت کړی دی، مزدوریم کړی دی، اوس د هغې مزدوري اجر که دیو موته نه راکوي نو دیو باندې د خدای لعنت دی.